الله سبحانه وتعالی په خپل بندګانو باندې څومره رحم کوونکی دی. عبد الله ابن مبارک رحمت الله علیه دا یو محدث یو عالم تیر شوی دی چې دا ډېر زاهد او تقوادار انسانو د تبع تابعینو په زمانه کې تیر شوی دی د بنو عباسیه په وخت کې، او د په ځوانۍ کې په یو جینۍ باندې مینو په محبت کې اخته شوی و، په هغې سره یې مینه محبت و. د هغه جینۍ ورته وویل چې یو وخت وباسه چې د یو بل سره ملاقات وکړو، دوره د شپې ټیم ورکړو، د شپې څه حصه کې چې دواړه ملاقات وکړو. نو دی هلته لاړو او د هغې سره ملاقات کوو، ټوله شپه په ملاقات په انتظار کې تېره کړه، خو د هغې سره ملاقات ونه شو. اول ته چې کوم د ټوله شپه په ویښه باندې تېره کړه، نو ده وویل چې کاش که د الله رب العزت په محبت کې ما دا غونډه شپه داسې ویښه تېره کړې وي او د الله سبحانه وتعالی په عبادت کې مې داسې تېره کړې وي، نو څومره به ښه وي. زه به څومره د الله تعالی د ولایت به ما ته الله سبحانه وتعالی را نصیب کړی وی، زه به د الله تعالی څومره یو عظیم او یو شکرګزار بنده جوړ شوی. دا سوچ یې وکړو او د زړه نه یو پخه توبه وایسته د الله سبحانه وتعالی په دربار کې، او د علم د طلب دپاره د علماو یو کلي ته لاړو. کلي ته روانو، په لاره باندې چې کله د خپل کلي نه ووته او د علماو کلي طرف ته روان شو، نو په لارې ورسره یو بل بزرګ هم ملګری شو چې ورسره روان و. کله چې دا بزرګ روان نو سخته ګرمي وه، نو د دې بزرګو او دا عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه دواړه یو ځای روان نو دي په سر باندې الله سبحانه وتعالی وریځ راوست او سوره یې پرې وکړو. مقام ته اوس ګوره الله سبحانه وتعالی څومره رحم کوونکی دی. په دې د پاسه سوره یې وکړو، سخته ګرمي ده، دوی په دې سورې کې روان دي. دی عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه دا سوچ وکړو چې دا بزرګ روان دی او دا د دې بزرګ برکت دی چې الله سبحانه وتعالی په ده باندې دومره رحم کړی دی چې په ده باندې دا ورځ راښکته کړلی او سوری پکې، او د بزرګ دا خیال چې الله تعالی رحم کړی په موږ باندې سوری راښکته کړی، ورېځ یې په موږ باندې راوستې او په موږ یې سوری کړی. دا دواړه روان د یو حده پورې دیو مزل وکړو، حتی کې چې د دیو دواړو لارې جدا شو. بزرګ یو طرف ته تو او عبدالله ابن مبارک بل طرف ته. چې دیو دواړو جدا شو نو ورېځ د عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه سره روانه. بزرګ حیران شو او ډیر زیات حیران شو، فورا راوګرځېدو، عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه راونیو او ورته یې ویل دا تا داسې څه عمل کړی دی چې الله سبحانه وتعالی په تا باندې دومره فضل احسان کړلی چې خپله ورېځ د باندې د پاسه ودرولې ده. نو هغه ورته ویل چې ما د خپلو ګناهونو نه یوه حقیقي توبه الله سبحانه وتعالی ته ایستې ده، خپل ګناهونه مې مکمل پرېښي دي، الله سبحانه وتعالی په دربار کې مې د زړه نه توبه ایستې ده، او اوس د الله سبحانه وتعالی د دین د زده کولو دپاره د علماو کلي ته روان یم. د عبدالله ابن مبارک رحمت الله په سترګو کې اوښکې م راغلي او ورته ویل چې ما خپل رب ته حقیقي توبه ایستې ده، الله سبحانه وتعالی ته ما د زړه نه توبه وایسته، الله سبحانه وتعالی ما د دنیا دوب او ګرمۍ ته نه پرېږدي، نو ما به الله سبحانه وتعالی د قیامت په ورځ د جهنم اور ته څنګه داخل. نو پروردګار عالم دومره قدردانه ذات دی په خپلو بندګانو باندې، دومره رحم او کرم کوونکی ذات دی الله سبحانه وتعالی په خپلو بندګانو باندې چې یو بنده هغه ته د زړه نه حقیقي توبه وباسي، د دنیا ګرمي د دنیا هغه تپ هغه هم د الله سبحانه وتعالی به خپل بنده باندې نه پرځو کېږي، د هغې نه هم حفاظت ورکوي، نو الله سبحانه وتعالی به دغه بنده د قیامت په ورځ جهنم ته څنګه اچوي. الله سبحانه وتعالی ډېر رحم کوونکی دی. عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه باندې د ورېځو سوری وکړي، زړه نه توبه ویسته، علم یې را حاصل کړی را نه دی، صرف روان دی د علم د حصول لپاره روان دی. مسلمانانو علم یې حاصل کړی نه دی، حق حالاتو کې صرف توبه ایستې او د علم نه روان دی. بیا هم الله سبحانه وتعالی دومره رحم چې د دنیا ګرمۍ ته او د دنیا هغه تپ ته نه پرېږدي، نو د قیامت پر ورځ به الله سبحانه وتعالی دغه انسان څه جهنم ته. الله ډېر غفور رحیم ذات دی، ځکه الله سبحانه وتعالی په قرآن کې فرمایي نبئ عبادي انی انا غفور رحیم، انا الغفور رحیم، زه خو یو بخونکی مهربانه ذات یم، زما بندګانو ته دا خبر ورکړه پیغمبره چې زه ډېر بخونکی او ډېر مهربانه ذات یم، څوک زما نه بخښنه غواړي ما ته د زړه نه توبه وباسي، زه ورته ټول ګناهونه معاف کوم. که د ده ګناهونه تر ځمکې نه د اسمانه پورې دا غونډه پیزام ډکه کړي، بیا هم ماته یو بنده راشي او د زړه نه راته توبه وباسي، الله وایي دا غونډ ګناهونه به ورته معاف کړم، زما په باچاهۍ کې نه څه کمی راځي نه پې څه زیاتی، دا غونډ ګناهونه به ورته معاف کړم. خو چې بنده خو راشي که نه، اخو الله سبحانه وتعالی ته توبه وباسي که نه، الله سبحانه وتعالی په دربار کې هغه
خپل عاجزي پیش کی خپل ګناه ومني چې زمانه غلطي شوې ده زمانه کوتاهي شوې ده الله وی زور غفور رحیم ذات یم او بل خبره کوي وان عذابي او عذاب ګوره زما هو العذاب العلیم هغه ډیر دردناک عذاب دی هغه ډیر عظیم عذاب دی زما عذاب ګوره د هغې نمسان وسات غبخون که مهربانم یم چې کم بنده زمانه زما د رحم امید ساتي زمانه ما ته د خپلو ګناهونو توبه وباسي هغه باندې رحم کوونکی یم خو عذاب ګوره زما هم ډېر دردناک عذاب دی ته یوازې به دې تمه کې نه شي چې الله تعالی بخونکی مهربانه دی غفور رحیم ذات دی اکثر خلک وایي الله سبحانه وتعالی په بني اسرائیلو کې یو کس بخلی دی چې سل مړي کلي موږ به سل مړي کلي وو خو الله سبحانه وتعالی ته رجوع کلي وه الله تعالی دربار کا حقیقي توبه ایستی و د الله سبحانه وتعالی پاک مخلوق طرف ته روان و ځکه الله تعالی وباخه دا نه چې په غفلت کې پروت الله سبحانه وتعالی غفور رحیم دی الله سبحانه وتعالی غفور رحیم دی په دا کې څه شک نشته دی خو الله تعالی په قرآن کې په خپله فرمایي چې ګوره زما عذاب هم ګوره هغه ډېر دردناک عذاب دی په دقه خبره پسې وروسته ګوره دا خبره کړله الله سبحانه وتعالی الله وایي اول چې زما بندګان ته ګوره دا خبر ورکړه چې ګوره زه ډېر غفور رحیم ذات یم ډېر رحم او کرم کوونکی ذات یم خو زما عذاب هم ګوره ډېر دردناک ډېر لوی عذابونه دي زما د هغې نه ځان خبر کا په هغې باندې ځان پوه کا زما عذابونه هم ډېر دردناک دي د دې دپاره چې ته صرف په دې تمه کې نه شي چې الله سبحانه وتعالی ډېر غفور رحیم ذات دی او ډېر رحم او کرم کوونکی ذات دی چې الله سبحانه وتعالی خپل رحم راشي په بنده باندې د قیامت په ورځ یو انسان سره د ګناهونو وبخي هغه د الله سبحانه وتعالی خپل خو د انصاف په چوکاټ کې کرالي نو ګوره الله سبحانه وتعالی ترې توبه نه وایستي او دایمي ګناهونه دي کوله د الله تعالی په نافرمانیانو کې د خپل زندګي ایستي وه بیا الله سبحانه وتعالی ګوره په قرآن کې خپله فرمایي چې وان عذابي بېشکه زما عذاب ګوره هغه دردناک عذاب هغه لوی عذاب دی زما د عذابونو نه بیا ویرېږه د عظیم جهنم چې ما تیار کړی دی دغې نه ویرېږه زما د عذابونو نه ویرېږه الله سبحانه د هغې ګناهونو نه توبه وباسه الله سبحانه وتعالی هر قسمه ګناه چې د یو انسان شي الله سبحانه وتعالی په خپل بندګانو باندې ډېر رحم کوونکی دی عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه یوه شپه الله سبحانه وتعالی په غیر عبادت کې رون کړه او به یې ویل چې کاش د الله سبحانه وتعالی په عبادت کې مې رون کړي وای نو څومره به ښه وي نن موږ مسلمانان سوچ وکړو چې موږ څومره شپې د الله تعالی نافرمانیانې کوو څومره شپې موږ هغه موږ نوجوانان د الله سبحانه وتعالی په نافرمانیانو کې تېر کړو پروا هم نشته هډوباک هم نشته چېرته دا سوچ ونه کړو چې دا دومره غټه شپه ما شپې د 11-12 بجو پورې ډرامې وکړې ما فری فایر یې وکړې ما ګیمونه وکړو ما ټیک ټاک یې وکړې ما د خلکو سره ګپونه شپونه ولګول دا زندگی ما د الله سبحانه وتعالی په عبادت کې تېره کړې وي نو څومره به ښه وي د الله سبحانه وتعالی په رضا کې مې تېره کړې به څومره به ښه وي د الله تعالی بندګي مې پکې کړې به څومره به ښه دا سوچ ما تا چاته کړی نه نو الله تعالی غفور رحیم ذات دی خو چې ما ته خو سوچ وکړو که نه چې هغه دی او که نه دی دا خبرې زما ته ذهن نه ځي غفور رحیم ذات دی خو څنګه دی چېرته موږ دا سوچ ونه کړو چې موږ دومره زندګي د الله تعالی په نافرمانیانو کې تېره کړې بعضې خلک پکې ګیرې سپینې شي سپینګیري شي بوډاګان شي بیا هم د الله تعالی نافرمانیان بیا هم فرض لمونځ په جومات کې نه کوي بیا هم د الله سبحانه وتعالی د ویرې نه چېرته د هغې د سترګو نه اوښکه نه بهېږي بیا هم به دغه فضولیاتو کې به دغه نشو تماشو به دغه زناګانو کې اخته وي او خپله ټوله زندګي تباه کړی لکه په ګیره کې د سپین رالو عمر رضی الله تعالی عنه به په خپل ځان باندې یو کس مقرر کړی و او د دې دپاره به مقرر کړی و هغه له به د میاشتې وظیفه هم ورکوله په دې مقرر کړی و چې ته ما ته مرګ را یادوه که زه د دنیا په ډېر مصروفیاتو کې مشغوله شم نو ما ته به دا وایي چې عمره مرګ ګوره را روان دی عمره زندګي ګوره عارضي ده عمره یو ورځ به د الله په دربار کې ودرېږي عمره هلته به د الله سبحانه وتعالی مخې ته پیش کېږي نو عمر رضی الله تعالی عنه په دې خبره باندې د ځان دپاره کس مقرر کړی و او په دې به وظیفه هم ورکوله چې ما ته زما مرګ را یادوه چې زه به یو ورځ مرم الله سبحانه وتعالی دربار ته به پیش کېږم دې دپاره کس مقرر کړی خو چې کله په ګیره کې سپین ولګېدل او په ګیره کې سپین ډکې راله که نه نو هغه کس له چوټې ورکړې ته ویل بس ځه ویل زما دا سپین یخته اوس ما ته مرګ را یادوي چې زه اوس مرګ ته نږدې یم او زما زندګي چې کم ده اوس په ختمېدو ده ځکه چې زما په ګیره کې سپین راله او دا سپین ډکې اوس ما ته په هر وخت کې مرګ را یادولی شي اوس تا ضرورت نشته نو بعضې خلک ګیرې سپینې شي په ګیره سپینه کې چې کم دی هغه سپینه ګیره کې ګرځي د الله سبحانه وتعالی نافرمانیانې کوي ګناهونه کوي په خلکو ظلمونه کوي زیاتۍ کوي
اړو پروا یې نه چې زه به د الله سبحانه وتعالی مخې ته پیش کېږم ماله مرګ را روان دی زما دا زندگی بس زندگی هسې معرضي ده زما دا ختمه ده هغه مشران متل دی که نه وایي مرګ دی او که نه دی په پیړۍ خو دی په تا خو دی ستا په سر خو ولاړ دی که نور څوک مري که نه مري ته خو مري تا خو په ګیره کې سپین ناغلي زندګي دې مختصر ده بس که د الله سبحانه وتعالی ته رجوع وکړه هغه ته توبه وباسه د خپل ګناهونه پرېږده د خپل رب رضا حاصله کړه الله تعالی ډېر غفور رحیم ذات دی که موږ او تاسو هغه ته چېرته حقیقي توبه ویستله او د هغه بندګي خپل هغه بندګي وګڼه چې موږ واقع د الله سبحانه وتعالی بندګان یو هغه زموږ رب دا موږ چېرته حقیقي وګڼله الله سبحانه وتعالی به موږ ډېر رحم او کرم ډېر احسانات په الله سبحانه وتعالی زموږ سره وکړي الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسې ته په خپلو احکاماتو باندې په صحیح طریقه سره د عمل کولو توفیق نصیب کړي وصلی الله تعالی على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين